السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زي دكتور محمد معصوم بارزي رازو یو موضوع ته چې هغه موضوع نن مشتاکل یا د لوړ فشار. لوړ فشار چی شي دی او څه رقم خطر لري، څه رقم پیدا کیږي؟ د هایپرټنسیو یا هایپرټنشن مریضان، هغه مریضان چې فشار لرونکي ناروغان دي، د هغو فشار همیشه در خپل ټاکلي اندازې څخه زیات وي، نو په هغې کې ډېرې درې غټې ناجوړې چیزې دي پیدا کیږي، لکه هیموریج سټروک، اسکیمیک سټروک، یا ون سایډ لفټ رایټ چپه یا رسته طرف پښه او لاس پیرالایز چې کار بالکل پرېږدي. نو دا ډېرې خطرناکې ناروغۍ د دغسې پیدا کیږي. نو لحاظه موږ د هر خپل ګران هیوادوال ته داسې توصیه کوو چې کم څوک په کور کې د هایپرټنسیو یا هایپرټنشن مریضان، د لوړ فشار مریضان ولري، نو هغو ته دې په جدي توګه د پرهیز هیله وکړي او خپل ټریټمنټ یا خپل کوم علاج چې روانې په کوم ډاکټر باندې هغه په دقت سره ورکړي. او د داسې مریضان دپاره په کور کې یو ښه باکیفیته ارزانه علاج دا دی چې ډسپرین یا دا کومې جوشي ګولۍ چې دي دا په کور کې همیشه ورسره پرتې وي، چې کوم وخت مریض ډېر په تکلیف وي، یا میوه پر سر باندې حالونه راځي، یا خواګرځي ورسره شروع سي، یا پر سترګو باندې بدسرې یا سره دغه راځي، نو هغه ټیم چې در کوم کلینیک یا میډیکل یا در ډاکټره پورې دوی بیایي، هغه ټیم د یو دوې دانې جوشي ګولۍ ورته ورکوي. موضوع ډېره غټه ده، داسې لږ خبرې به پورته کوو چې د هیوادوالو سر په خلاص.